دا هم راته ووایه دلته تمرینات راغلی یم د دې اکاډمۍ تر یو بل لوبغاړي پر د دې سره به هم غږېږو او د ده دا هم راته ووایه د لوی کندهار کې لوبې ترسره کړې که نه یې ترسره کړې اکاډمۍ د کرکټ څومره فرق دی دا ډېر فرق شته دلته د وکټ او دا پیس یعنې 500 افغانۍ هم داخله پیس ستاسو ټورنمنټ په ټورنمنټ حتما کوو مشکل په د سپانسر لخوا څخه لکه څرنګه چې تاسو ویل موږ نیشنل ټیم ته د زونونو په سطح بیا هم داسې نور لوبډلو ته موږ لوبغاړي ورکړي دي تاسو بیا د کوم لارې څخه مثلا لوبغاړي ورکوئ چې مثلا د دې ځای څخه تاسو لوبغاړي معرفي کوئ کرکټ بورډ ته بیا هم د کندهار کرکټ امنیت ته په کوم برخه کې تاسو مثلا دغه کار ترسره کوئ دلته خو په کار کې یو ځل د انټر کلب سیالیانې کېږي د هغه څخه د الفانو سکورینګ ته کته کېږي سکور ته کمبدارانو بال وکټ ته کته کېږي د هغه څخه بیا دې مخ تګ کوي پر مخ ځي بیا ګریډ 1 دی ګریډ 2 دی هغه میچونه چې نو دلته د انټر کلب سیالي په کال کې یو ځل کېږي د هغه څخه دې پرفارمنس ته ګوري د هغه څخه بیا مخ ته ځي یعنې د دې پرفارمنس ته په کتو باندې دوی بیا بل پړاو ته داخلیږي دا هم راته څنګه به ترسره کوئ معلومه نه ده اوس پیلانه نیت مو ستا د خیر انشاءالله په د لوی اختر کې مو هم د نایټ ټورنمنټ نیت ستا د شپې
همدا اوس هم نیت شته انشاءالله که امکانات برابر سول ټورنمنټ لرو اختر پرې انشاءالله. په وروستیو کې دا هم راته ووایاست قریشي صاحب له تجاران څخه مو غوښتنه ده که څه هم تاسو دغه ګراوند هم د اکاډمي یوازینۍ پر مخ وړي مثلا داسې کوم بل چا ستاسو سره دغه په اسلام باندې مالي مرسته نه ده کړې د تجاران څخه په دې برخه کې خپلونې پرې ماته اجازه راکړي د الله په امان.